یا لکه ته نه سمېږي تا له موږ څومره علاجونه وکړل د ګل په شان بچي دی او ښځه دې خواره وزاره کړه او ته همدغسې ان نڅو پسې ګرځې اخر ته به څه کې ورجانه زه خو کوشش کوم چې دې ګندګۍ نه زه ځان وباسم زه څه وکړم زما وس پورې نه ده خو بس څه ما استعمال کړه نه وروره زما مقصد ستا زړه ازارول نه دي زه غواړم چې تا نه سم سړی جوړ شي ځه چې ځو کور ته السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام ښه یې جوړ یې صحت هم ښه دی الحمدلله ډاکټر صاحب زما ورور دی ګوهر ډېر علاجونه مو له وکړل په نشو راوښتی دی که ټیمه پورې ټیک وي بیا نشي شروع کړي ګویا نبي جانه تا ته ما مخکې خو م ویلي وو چې ګوهر یو څو ورځې په هسپتال کې داخل کړه چې ښه علاج یې وشي نه د ده به پام غلط شي صحیح ښه ډاکټر صاحب ډېره مننه زه به سبا تاسو کلینیک ته هغه درولم تاسو یې ښه هسپتال کې داخل کړئ چې هغه ټیک شي انشاءالله انشاءالله زمونږ د کولو څه خدمت مې درسره ډېره مهرباني ګوهره پاسه څنګه چل دی ګوهره ته څنګه خیر دی لالا ستا د دواګانې دي ګوهره داسې چل دی ما ډاکټر سره خبره کړې ده زه غواړم چې تا هسپتال کې داخل کړم علاج وشي او ستا نه سم سړی جوړ شي ستاسو څنګه خوښه ده لالا بس ما همداسې پرېږده چې همداسې مړ شم زه نه ځم نه وروره داسې خو کېدی نه شي ته داسې چل وکړه چې کپړې بدلې کړه او زه چې ډاکټر له لاړ شم لالا زه نه شم تللی ما زه دا نشي زه نه شم پرېښودی ته راپاسه لالا پرېږده زه نه شم ډاکټر صاحب ورور مې دلته راوستی دی تاسو داسې وکړئ دا هسپتال کې داخل کړئ صحیح ده نبي جانه تا ته خو ما ویل چې میاشت بعد به دې ور که خیر سي انشاءالله تعالی روغ جوړ به وي او بیا میاشت بعد راشي انشاءالله تعالی ور دې روغ جوړ بوځه السلام علیکم ډاکټر صاحب صحیح ده روغه ده زه دا دی هم اوس درځم وعلیکم السلام جان اوس څنګه یې الحمدلله والله د الله فضل او وخت ښه تېر شو الحمدلله ګوهره ما تبلیغیانو سره خبره کړې ده سبا به ته لاړ شي څلوره میاشت ده ښه خبره ښه ده انشاءالله ته صحیح ده زه داسې کوم لږ بار وځم صحیح ده زما د مانځه ټیم دا ځانونه وشوله استغفرالله خلکو زما دا خبره سره وویل چې خو سره کېنئ ښه به شئ چې بدو سره کېنئ بد به شئ ما ډېر عمر پوډر وڅکل خو هېڅ هم مې ته نساز نه کړ السلام تنک اوس هم د الله تعالی خپل